نوم محمد صهیب بوستان دی د یوریشن سکول سره تعلق ساتم. نن چې دا واړه مونږ راوځو د خپل کلاس نه د خپل سکول نه په دې ټایم کې راوځو دا مونږ د دې صرف د واک چې مونږ راخړه دا صرف دا وجه ده زموږ سره چې مونږ د خلکو ته ویل غواړو چې څنګه زموږ د ماحول رو پرو خرابېږي، څنګه چې مونږ نور پلاستیک استعمال کوو څونه دا استعمال سیوا کېږي دونه به دا ماحول زم سره خرابېږي. او درېیم څونه چې مونږ ځنګلات خرابو دا پلاستیک چې دی مین خبره زم سره دا ده وجه چې دا اصل پلاستیک دی دا که موږ په ځنګل کې غځارو روډ کې غځارو دا ګندګي به څونه خورېږي دونه به دا زموږ ماحول خرابوي، روبرو به دا ځنګلات زموږ خرابوي، هر شی به دا روبرو خرابوي. نو زموږ اولنۍ خبر دا ده چې خلکو ته دا دغه ورکړو چې څونه ریسایکلینګ د کولی شي د پلاستیک دونه دا ریسایکل کوئ دا حکومت ته رسوي دا پلاستیکو ځکه چې حکومت سره هلته چې دی زموږ سره فیکټریز لګېدل دی د پلاستیک د دوباره استعمال لپاره دا موږ دوباره استعمال کې راولو چې دې ملک ته نقصان ونه رسي. دا هم ته زموږ دا پیغام دی. بسم الله الرحمن الرحیم. میرا نام فواد احمد خان ہے اور میں یوریشن اسکول سے ہوں. آج کا واقعہ ہمارا یہ ہے کہ پولوشن آج کل جیسے آپ دیکھ رہے ہیں کہ پولوشن زیادہ سے زیادہ بڑھ رہا ہے اور اس کی ذمہ دار ہم خود ہے جو کہ ہم ہمارے ارد گرد ہم پولوشن خود پھیلا رہے ہیں، درخت کو کاٹ رہے ہیں. ہمیں چاہیے کہ ہم درخت کو نہ کاٹیں اور زیادہ سے زیادہ درخت لگائیں. ان سے ہوگا کہ گلوبل وارمنگ کم ہو جائے گا اور ہمارا ملک خوشگوار رہے گا اس سے.